خدمت او ديوالي وخدي وزد وطن دجور وني وخدي وسبدي خاورة دجنب نوبرزاي دا أبادي أوراق وني وخدي وزد خدمت او ديوالي وخدي وزد نو ورزش هم د بدن یو ضرورت ده او هم دغه د ولایتي مقابله یا د وړي مقابله سبب د دې کیږي چې دا بیا سره اغه نړیوالو مقابلو ته لاړ شي نړیوالو ورزشونو ته لاړ شي او د خپل وطن د خدمتو کې خپل وطن ته ویاړ راوړي په دنیا کې مشهور شي شهرت پیدا کی نو ډیر د خوشحالۍ مقام ده د خوشحالۍ ځای ده چې موږ په دغه سي یو محفل کې شرکت کوو هر هیواد وان سترګې نیولې غرونه او دښتې هم په تمه زمونږ